ها نو دا ویب سایټ چې وته د وختي منګه تلیو تاسو وکړو د اس وی ای والا وس زمونږ نیکسٹ ټاپک چې کوم دی هغه دی په اس دبليو ای باندې پوه شئ هغه بیا دلته راځي ګورئ مایرر پوه شئ دا مایرر دی مایرر نو دغه دوانه سب کیټګریز دي اوس په دې کې تاسو خو باغې د ویکنس چې دی هغه په سرچ کې هم کته شي او یا دلته تاسو بای سافټ ویر هم کته شي دا دنیا شي انفارمیشن تاسو دلته پروواید شوی دی پوه شئ authorization action behavior problem دا سافټویر کې تاسو کته شي دا هارډویر په هم کته شي چې کوم computer issues memory storage issues security flaws manufacturers and life cycle let's see hardware design semiconductor defect دا ټول چې دی دا باقاعده هر یو کس راځي علاقه ماته هیکینګ وکړه هیکینګ چې دی دسي مخکې بزن په دې پوهه کې هیکر چې دی کوم چې پروفیشنل هیکرز دی هغه راشي دی ویب سایټ ته یا نور ویب سایټ ته په دې کې باقاعده وسګوري چې دا سکیورټي مانیفیکچر دی پوه شئ مانیفیکچر کې یو کمپنۍ ده دا هغه کمپنۍ چې دا هغه کو یو سیمی کنډکټر یو لغه راغی یو هارډویر غونډه کې راغی هارډویر چې دی هغه په ډیرو کریټیکل ارګنایزیشن کې استعمال شوی دی او هغه هارډویر نسلوم دی هغه سدسي کاروبار دی یا هغه انیوی خو دی لاشي باغی کې فلاز وګوري هغه فلاز سره دن نشي هغه نه دن دی انفارمیشن راولي چې یاره په دې هارډویر کې سب فلاز دی دلته کوم vulnerability ده او دا vulnerability چې دی ګوره allow access چې زه د هارډویر ته اکسس وکم او د دې هارډویر چې دی دا غي په ترو باندې زه بیا ټول ارګنایزیشن ته اکسس وکم دې ته هیکینګ ویل کیږي هیکینګ دې ته نه وایي چې بس ماته د فیسبوک آی ډي هیک او واتس اپ می هیک او یاره تاسو ماته بس یو لینک راولې کې چې مطلب دا شی دي چې وکړه دا دې شیزونو کار نه دی بھائی دا خبره غیده هیکینګ چې دی دا پروسس غواړي هغه پروسس چې دی هغه ته ویل کیږي هیکینګ پوه شوي هغه مطلب هغه پروفیشنل پروسس چې دی به فالو کې او vulnerabilities بګوري ویکنس بګوري چې دا کله تاسو میلاو شو او دا کریمینل چې دی دا وګوري او د دې په ترو باندې بیا وګوري چې یاره دی ارګنایزیشن خو د هارډویر استعمالي چې دی لا اپډیټ کړي دی او کپی چې دی لا کړي دی کنه دی کنه کړي چې موږ دغه vulnerability باندې عمله وکړو او د دې ارګنایزیشن کوم ډیټا چې دا غي ته موږ اکسس وکړو anyway زه به دینه وزم زه به راشم اولی ته دا لپاسې چې دلته کوم لیکلی دی اس وی ای ټاپ 25 په د رائټ کورنر باندې په دې ته به زه راشم د 25 کوم څه ورته وایي یاره dangerous software weakness چې کوم دی کنه most dangerous نو زه به په دې کې یو ته راشم زه به ووایم SQL for example SQL دا بس موږ ته ووایي چې دا پس کې دی دلته نو دا یو SQL کوډ دی او دا راوته دی دا به تاسو د وخت مخه او دا د ډیټابیس نه مطلب دا دی چې انفارمیشن نو باسي څنګه دا د کچ کوډ د انفارمیشن نو باسي تاسو به وایئ چې دا څنګه دي چې کچ کوډ د انفارمیشن نو باسي د دې ډیر یو مطلب دا دی چې ډیر انفارمیشن دغلت دی دا غي ډیټابیس چې کوم کانفیډنشیالي د هغه افیکټ کیږي اکسس کنټرول چې د هغه افیکټ کیږي انټیګریټي چې کومه دا مطلب انفارمیشن چې بکې د سټوري هغه یا چینج کیږي یا ډیلیټ کولای شي نو SQL چې د دې لپاره پروټیکشن چې دی نو هغه باقاعده بدی کې لیکل شوی دی چې لکه تاسو د انپوټ والیډیشن چې کوم دی د دې د کار وکړي چې فور ایگزامپل یوزر نیم دی نو باغی یوزر نیم په ځای کې صرف دا دي چې فواد بکی ولیکي باقي کې وسه نمبر نه لیکي فواد 78947 کنه سم نمبر به سره بکی نه صرف نوم وي نو انپوټ والیډیشن مطلب صرف نوم چې څو بکی نمبر انټر کوي هغه به انویلډ راځي نو دا زموږ سره خبره قاعده ده د یو vulnerabilities دی او دا ورکړي دلته دا کوډ دی او دا موږ بیا پروواید کو خپل ډیولپر ته وایي چې لکه ته خو یو ډیټابیس موږ لراغې خو میک شو چې دا ډیټابیس چې دی په دې کوډ باندې نه کولاویږي ځکه چې موږ خو خلکو ته وایي چې تاسو به یوزر نیم پاسورډ ورکوي او هغه باندې به انټر کیږي هغه کې به خبره قاعده دا غو اتنټیکیشن نو کوس بیک ډور باندې یو کس راشي او هغه به کې دا انفارمیشن انټر کړي د یوزر نیم په فیلډ کې دا خو ټول انفارمیشن موږ سره چې دی خو بعد راو نو دا موږ خلکو ته خیو زه به تاسو له یو قسم ټوټوریال در کومه دلته او په دې کې به موږ خبره قاعده کوډ استعمالو موږ بدلته کوډ استعمالو دا یو قسم ډیټابیس دی پوه شئ اس یو زموږ لپاره ټیسټ دی ویب سکینر ټیسټ دی پوه شئ نو موږ به دې وایو ریک کنه
پوه شوې. نو اوس موږ ریکو او اوس په دې زموږ سره اوس په دې ډیټابیس کې نور څه دي یاره چې موږ سرچ کوو نه رالي. ګوره ښه زه په دې کې اوس ولیکم چې فواد فار ایگزامپل نه رالي. زه په دې کې اوس ولیکم چې څه به کې ولیکم یاره لایټ. اوس موږ ته پته نشته په دې ډیټابیس کې دننه څه دي. نو خو خیال یې کړی دلته اوس موږ ته راځي invalid product. موږ په دې کې اوس ولیکو چې اورنج نه رالي. اوس موږ ته پته نشته خو اوس موږ دا ګورو چې په دې ډیټابیس کې ګوره دغه یو ریک موږ ته پته ولګېده چې زموږ له ایگزامپل لا کړو چې په دې ډیټابیس کې ګوره دا بکې ریک دی د دې دا پیسې دي او د دې ډسکرپشن چې د کلینینګ لپاره د استعمالېږي پوه شئ دغه جاروګۍ غونډه کې شوی دی. نو اوس په دا موږ کوشش کوو چې دا ډیټابیس موږ دننه لاړ شو او دا ډیټابیس چې دی موږ وګورو چې په دې کې دننه څه انفارمیشنز دي. نو موږ زه اوس واپس لاړ شم زه به دا کوډ چې دی ګوره نیم پوه شوې. نو زه په دې کار وکړم چې دې ته ګورئ ښه او آر د پاسه کاما بیا A equal to A ډیر آسان دی. نو زه اوس مال نه راځي زه په کار وکړم دا یو قسم کوډ دی زه به دا استعمال کوم. زه به دلته ولیکم چې او آر 1 بند شو بیا equal نو موږ سره کاما 1. اوس دا ګوره دا یو قسم سمال کوډ دی ښه دغه اوس ګوره دلته موږ له راکړي دي خو په دې به ځان پوهه کوې. اوس دلته تاسو نیم درکړی دی او درکړی تاسو چې دا سټډي کړي نه د دې اس کیو ال انجکشن تاسو دا ځان پوهه کړی نه په دې ترو باندې چې کم یو انپوټ آوټپوټ موږ راوباسو. نو مطلب دا دی چې دا به تاسو ډېر ګران پرېوځي. نو خو انیویز تاسو هم چې اس کیو ال انجکشن څنګه کیږي. اوس په زه دا انټر کوم بینګو. اوس ګورئ موږ ته د ټول ډیټابیس موږ په دې کې څه نه دي لیکلي. ورته تاسو کاپي کوم ښه تاسو کاپي کوم. اوس فار ایگزامپل زموږ سره اوس ته زموږ سره دا نمونه دي ګورئ دا ټول نمونه دي دې سیټ ته پوه شوې. نو زه چې اوس دا بروم شو که نه زه به دا کاپي کوم زه کوډ بیا نشم لیکلی دا مې لږ کو. نو بیا زه اوس دا نمبر 3 لیکم ښه نمبر 3 چې کوم دی BROOM بروم دا جاروګۍ غونډه کېدم برش. نو دا اوس ما وویل لاړو هم اوس په زه ووایم چې بروم راوایغستو پوه شوې. نو اوس چې زه په کوم ګروپ باندې ولیکم برازیا لوور کیس امرالي څه کیس سنسټیو نه دی خو یعنې زه په دې کې نوم لیکم ماته برالي خو چې اوس زه دغه کوډ ما ولیکل نه دا هر شی ماته راوغستو. دغه شانتې دی وایي چې دا اس کیو ال انجکشن چې کوم دی دا یو کوډ دی دا کوډ چې دی دا راوتی دی او د دې په ترو باندې مطلب دا د ستاسو ډیټابیس کې دی شي هیک شي او د هغې انټیګریټي لا شي د هغې انفارمیشن چې دی راوځي. دغه شانتې نور هم دنیا شی جدا دی انپوټ والیډیشن چې دی نو امپراپر صحیح پراپر انپوټ والیډیشن یې نشته نه د دې لپاره جدا تاسو بیا درکړي دي. دا ډیر شی اتنټیکیشن به کلام دی نو دا ډیر خراب لغلی ځکه چې کله اتنټیکیشن یو مطلب دا کمپرومایز شو تاسو ډیټا ته هم اکسس کولای شي. نو که تاسو ولید دا یو قسم ټوټوریل چې و دا تاسو لپاره اس کیو ال انجکشن ډیر یو معمولی کوډ ستاسو ون ډیټابیس چې کوم دی هغه بهر خلکو ته شیر کیږي او هغه په ترو باندې مطلب دا ځکه خلکو ته وایي چې لکه تاسو آنلاین ډیټابیس چې دی نو هغه سکیور ساتي ستاسو پاسورډ چې دی سکیور ساتي. دا مطلب کله د یوزر نیم په فیلډ کې ځي کله پاسورډ په فیلډ کې خلک ورکوي خو دا چې ما چې اوس کوم کوډ ورکړی دی باندې کوشش مکوئ په نور ځای کې ورکوئ. یا خبره ده کوم وګورئ بی کیرفل تاسو فیسبوک آی ډي یا تاسو فیسبوک آی ډي لایو وا آنلاین وا تاسو یا دې یو قسم دې یو کار کوي چې هغه په نورو ډیټابیس باندې عمل کولای شي. کنه تاسو ګورئ فیسبوک آی ډي چې دا کې دې بلاک کی فیسبوک ولا هم ورې هغه ډېر سمارټ ای آی استعمالي او دا شیزونه چې دا به خراب کی. نو دا د یو اگزامپل تاسو ما درکو چې ویب اس کیو ال انجکشن چې د څنګه کیږي او هغه د یو ډیر آسان کار دی دغه په ترو باندې ډیر انفارمیشن نو باسي او هغه تاسو غونډه ډیټابیس چې دی هغه مطلب کمپرومایز کیږي د دا غیر لپاره خه باقاعده زموږ سره پروسس دی موږ ته لیکلي دي او زموږ سره موږ ته وینا کړې ده د SWE thanks to them چې دی موږ ته خه باقاعده موږ لري کړی دی الګا دا کار وکي او د دې په ترو باندې دا د انفارمیشن بس تاسو لیک شي. نو د لیکول دی او یا تاسو کار وکي چې دا استعمال کوي دا یو تاسو میډیګیشن دی. نو بیا ډیټابیس کوم د ډیټابیس چې کوم انجینیر دی یا د هغه ډیولپر دی هغه لاړ شي او هغه ماډیفیکیشن وکړي دنه نو دا کم ویکنس چې کم دی هغه ته وباسي.
نو هغه هم دنه بیا ټرای کوي وی ګوري چې یاره زه دا کوډ استعمالوم که دا کوډ به زما مطلب دا دی چې زما ډیټابیس ته به خلک اکسس وکړي او که نه وکړي نو هغه هم بیا مطلب ویلیډیشن وکړي وی ګوري نو د هغې لپاره مطلب دا دی چې دا ویب سایټ ډېر یو ضروري او اهم ویب سایټ دی او دا راځي تاسو ته باوله کې اوس ما ووایي که نه دلته لاړ شم په سافټویر کې ډیولپمنټ کې هم دی او هارډویر ډیزاین کې هم دی او ریسرچ کانسپټ نو دې ته ویل کېږي هیکینګ بای دې خو باقاعده به ځې هغه به سټډي به کوې د هغې به ښه لانګ پروسس وي داسې د یوې ورځې د یوې ګنټې شی نه دی اکثر په دې باندې کلونه لګي چې داسې ارګنایزیشن یا داسې یو پروډکټ ته اکسس کېږي بس تاسو ډایرکټ لاړ شئ یاره ما له یو لینک راکړه بس خبره ختمه لینک ور پرېږده دې ته ویل کېږي سکرپټ کېږي اورې هر اول یې پوهېږي نو مخې ته خو چې بس هغې باندې ما یو ویډیو ورکړی دا ویډیو وګورئ نو به تاسو په هغې باندې انډرسټینډینګ وشي No, as a manager or as a cybersecurity analyst or any application security analyst or یا application analyst تاسو له خبره باقاعده پکار دي چې vulnerability راوځي د هغې دغه کوم آی ډي چې دا تاسو راوالی هغه ښه باقاعده ریسرچ کوئ هغه وګورئ چې هغه څه نمونه vulnerability ده تاسو راشئ دې ویب سایټ ته دلته یې ډبل چک کوئ یا د هغې مینوفیکچرز کوم ویب سایټ چې دي هغو ته لاړ شئ هغو باندې هغلته یې وګورئ چې vulnerability چې دا کومه یوه ده نو هغه بیا تاسو هغه خپل کوم تاسو چې کوم ارګنایزیشن دی هغې سره یې ډبل چک کوئ او ویې ګورئ چې دغه vulnerability ستاسو په ارګنایزیشن کې موجوده ده او که نه ده که موجوده وه نو د هغې لپاره میډیګیشن چې دی as soon as possible وکړئ ځکه که داسې ونه کړو نو الریډي هغه اویلیبل شوي ده او بیډ ګایز چې دي کریمینل چې کوم دي هغه ښه باقاعده په دې ویب سایټو باندې ګرځي او دا vulnerability چې دي راغونډي او چې کم ارګنایزیشن چې دی هغه دا مینوفیکچر یا هارډویر چې د هارډویر استعمالوي یا داسې سافټویر استعمالوي او هغه سافټویر کې vulnerability وه او تاسو پیچ کړي نه وه نو د هغې په ترو باندې بس تاسو ارګنایزیشن ته چې دی هغې ته به بیا اکسس وشي او یا به ستاسو باندې یا ډیډاس یا داسې یو بل قسم اټیک وکړي چې ستاسو اویلیبلیټي انټیګریټي او کانفیډنشیالټي او د بزنس چې کومه ده هغه به لاس شي او چې کله لاس شوه نو ستاسو ارګنایزیشن چې دی هغه پیسې هم لوز کولی شي او چې کله پیسې لوز کړئ نو ستاسو کېدای شي چې کوم کس تاسو جاب کوئ کېدای شي ستاسو لیاب کې تاسو کس جاب وباسي ځکه چې هغه نورې پیسې نه راغی نو ستاسو د جاب د سکیورټي لپاره به تاسو خپل ارګنایزیشن چې دی ښه باقاعده سکیور ساتئ او مطلب چې هغه صحیح سکیوري هغه ارګنایزیشن کوم ګول چې کوم د میشن چې کوم دی هغه به روان وي هغه به کوم پیدا د نقصان دی وټ ایور چې هغه خپل سوسایټي کې د هغو کوم سکوپ دی هغه به کوي او تاسو به د هغې نه باقاعده غټه پیدا والی چې ستاسو ارګنایزیشن به سکیوري او تاسو به هغې به ترو باندې تاسو خپل سیلري میلاویږي او ستاسو لایف چې دی هغه به انجوای مینه او روان وي زه امید کوم چې تاسو د SQL انجکشن په ټوټوریال باندې هسې لږ ټي پوه شئ